خبر یو کا پیر دی ولا او ساجی ته خپل غو کا السلام علیکم یا را شکی ولا کاری سی دی د جمعه کی دی په پینځه تو کال ورسې سی داسې نحمده و نصلي على رسوله الكريم استاد دا زنګا زپه دی مسجد کوټلی کلان کې درس کوم ډیر وخت نه او زنګا را شکی کلی کې مدرسه دا مدرسه معرف القران ریلوی فار را شکی نو هغه کې د دې کوټلی کلان ملګرو او صالح خانی والا او سره شکی والا تاون کړی دی لس پنځه لس لک روپۍ پکې لګېدلې دي اوس لنټر ته خبره پاتې ده نو انشاءالله چې دا لنټر پې واچول شي دا تر قیامت پورې صدقه جاریه ده او چې څنګه لنټر پې واچول شي انشاءالله درس به پکې شروع شي او بیا به پکې یعنی سبقونه ښودلی کېږي د جینکو مدرسه ده هلته پکې استادان به پکې سبقونه ښیي نو دا صدقه جاریه ده تر قیامت پورې نو دې کې تعاونو کې چې دې میاشت کې دا په دې میاشت کې پکې لنټر اچوو مونږ سره ډېرو ملګرو پکې د سیمټو تعاون هم کړی دی اوس پکې د دې سیخ یو نیم ټن سیخ پکې لګي نو انشاءالله چې چا ته الله پاک اوس ورکړي دې کې مونږ سره تعاون وکړي زکات میاشت پختوره زکات میاشت هم دا ډېر وخت نه مونږ دا وایو راوایو خو دا لنټر کې اوس خبره پاتې ده نو الله پاک تاسو ټول خوشاله کړي تاسو مشران دی الله پاک وبخي او خدای پاک تاسو زنانه حیاداری کی او د دنیا او د آخرت د ټولو پریشانونو مو ساته او الله پاک دې ستاسو پښتونه در پښتونه وبخي او خدای پاک دې د دین کاروالي او ډېر مونږ سره تعاون کړی دی تقریبا ټول کلی مونږ سره تعاون کړی دی خو اوس دې دا مونږ سره عمر لیځی دی او د دې لنټر دپاره پکې مونږ سره تعاون وکړي نو انشاءالله الله پاک په دنیا او آخرت دواړو کې د دې اجرونه او ثوابونه درځي او زه انشاءالله پنځه وخته اسم تاسو ته دعاګانې کومه او بیا به نورم کوم انشاءالله خدای پاک مو ټول خوشاله کړو دشمنونو آفتونو مصیبتونو نه او بې اتفاقونو مو الله پاک وساته او ټول بیمارانو ترې الله پاک شفا کامله عاجله نصیب کړي الله دې حاجي صاحب ته هم شفا کامله او عاجله نصیب شي زموږ والده وفات شوې ده هغې ته دې الله پاک شفا کامله عاجله کامله نصیب کړي د دې والد نیکه وفات شوې ده خدای پاک دې هغه وبخي ټول مردگان دې الله پاک وبخي او ټولې پریشانۍ دې الله پاک ختمې کړي الله پاک دې والد خپل غیب خزانو نه ورکی الله سره د ځمکې اسمان خزانې او الله پاک دې قرضونه پریشانې او هر قسم پریشانونه وساتي او خدای پاک دې وته ډېرې حلال ورکی او ټول دې مونږ گزاره کړي د ټولو د دنیا او د آخرت پریشانې دې حل کړي نو دې مدرسه کې مونږ سره تعاون وکړي زما د ټلیفون نمبر دی 0306-5771-129 او مدرسه معارف القرآن ریلوې فار رشکې او زه دلته کې مسجد کوټلی کلان جامع مسجد کوټلی کلان درس کوم دې کې پاتې کېږم الیاس مولا نصیب سره الله پاک دې ټول خوشاله کړي او ټول دنیا او آخرت پریشانې دې حل کړي ربنا تقبل منا ډېر مې دې کوری صاحب غدې پیډ مدرسې دې کې نمبر مې ورکړې دې کوری صاحب کاری محمد نذیر خان 0306-577-1129 کاری سردار کنه خبر یو کو کوم سید دتا دا دا در کوم زو دا وصل او موکا اگر تا دا او باندې پیږي زما په باندې خیر دا صحیح زارو سوچ بشار دتا او زروسین دتا خبر یو کنه پټی تر وته لې وي ته دې کې وي نه بس په طبیعت کې صحیح شه دا راله با پټی ته چکر تر وته لې الو کوړ چکر تر وته لې با سوچو سره دې ډاکټر چې الله پاک پر دې ګور مو ټول خوشاله کړ ټول ته مو خدای خپل راغو دې را مې پوي با خوشاله تا سوړ دې لژنې کې باو فکر ولا کنه مشاو سه ګرانه رباني او بس مو چکر تر وته لیو
د ګل بدر ما وی چې راشه موسم شته لهونه چکار وای موسم فساد کنه سپرلې موسم فساد الحمدلله مې د دې پټی کې ما مو ته چکار ویرګو نه که ته طبيعت کې شې کور کې باند باند وی کنه دنګی جی په کنه نو بس شو بس چکار خو ویر کو بس تاسو الله شو چې تیرې میره باندې نحمده ونصلي على رسوله الكريم اذا تفندوا بس ده زين مدرسه ده مدرسه معارف القران للفار الشكي او دي كي تعمير شروع دي او سكار بكوشو الحمد لله ده من سرق الكرام ولا او منقرو نور صالحاني ولا منقرو ستعاون كلو ده كار بكوشو دا پکې اوس لنټر ته خبره برابر ده نو بس دې باندې اوس لنټر چول غواړي او دا صدقه جاریه ده تر قیامت پورې او څوک هم چې په دې کې تعاون کول غواړي دې جون او ثوابونه به الله پاک جل جلاله ورکوي او دا تر قیامت پورې صدقه جاریه ده نو دې کې انشاءالله اوس سیخ لګي تقریبا دوه ټنه او سیمنٹ پکی لگی کرش پکی لگی اور دیکھی تعاونوں کے منصرا راستہ سد پارا صدقہ جاریہ صدقہ داد مثبت اویا دروازے بن گئی او اللہ پاک رتولو مشران و بخا اور تولو بچنے کا نالمان حفظان قاریان کا اور خدا پاک دے رتول مور اپلا رو بخی اور خدا پاک دے حلال ڈیرا تیرا اور ہاں دنیا دا آخرت ٹورے پریشانی مو اللہ پاک حل کا اور خدا پاک مو چاچی میں سر کڑی دی اور کچانا دی کڑی ٹول اللہ پاک کو اشارہ کا چاچی کڑی دی اللہ پاک دیوار سر دے احسانات ہو اور بس دنیا دا سالو خدا دعا گانی دنیا تیلیفون نمبر 0304-5771-129 او با طول مسافرات هم دعاگانی که ورخ خطکو اللہ پاک طول خوشحاله السلام قاری نظیر